بسم الله الرحمن الرحیم د پښتو ادب تاریخ په لراړو نو ورنګه د نویانو تاریخ باندې نظر واچوم. اوس داسې دورې سره وشو، داسې دربارونه وشو، داسې د پاچاهانو زمانې وشو، بیا لږ سرکونه د پښتو دپاره د غوریانو زمانه د پښتو ادب د ودې ښه زمانه ګڼل کېږي. کله چې غوریان پاچاهان وي په پښتو ادب کې ښه نامتو کسان پیدا کېږي. زمانه دغه ده، ځینې د دوی له دربارونو سره تړلي، ځینې په دغسې کتابونو او تذکرو کې په لاس راځو. ښه په دا کې یو سړی چې دی شیخ قطب الدین بختیار ویل کېږي چې دا بختیار د کام دی، پښتون دی، بختیار کاکی مشهوره دی. او دا زمانه چې ده 643 یا 33 قمري کال له نن څخه 800 کاله مخکې توره دا سړی مړ دی. دا سړی مړ دی، د دغه سړي قبر دی دا په دهلي کې دی او د ده د پلار نوم احمد یادېږي، نیکه یې موسی یادېږي. بختیار کاکی د فارسي دیوان هم لري. نو موږ ته په تذکره اولیاء کې دغه کتاب باندې لیکلی دی سلیمان ماکو د ده یوه سندره راوړې ده چې عشقي ده او پښتو ده. ښه نو د فارسي دیوان د ده د هغه سیمې په دهلي کې د قبر عقیدت خلک مزار تورزي دا ټول شهرت لري. د یو پښتانه شاعر په توګه دی جلا خپل حیثیت دی. یعنې زموږ دغه شاعر هم د غوریانو د زمانې شاعر دی، د غوریانو په باچۍ کې د ژوند کړی دی، بیا په دهلي کې وفات شوی دی، دا خواته کښته تللی دی. ښه نو زموږ د ده سندره چې ده د قطب الدین بختیار کاکي سندره ما له تاسو سره شریکه کړې وه، جلا موږ به یې راته وګورم بلکې ښه نو ستاسو به یاد دا اوس به د ده حیثیت در پېژنو، دا دوره در پېژنم. دا د دغه غوري باچاهانو زمانه ده. شیخ متي بابا ورته وایي په 610 وروسته پیدا شو، په 688 کې مړ دی. دا هم زموږ د دغه شاعر د زمانې شاعر دی. بیا 800 کاله مخکې تېر سوی دی. د پلار نوم یې عباس وي، په کام خلیل وي، متیزی وي. د ده کورنۍ چې ده د ترن په سیمه کې اوسېدله. قبر یې اوس هم وایي د کلات په غونډۍ باندې د کلات بابا په نامه شته، دا دی دی. ښه شیخ متي یو لوی شخصیت، عرفاني شخصیت یادېږي. مورخین یې د اولیاو په کتار کې شمېري چې ولي الله یو شی په یاد لري ته مانا لیکلي دي شیخ ښه دا د پښتنو سره به لیکل کېدل. شیخ به مثلا محترم دا د عربو کلیه وه، د عربو د ژبې چې کوم د تذکره نګاري اصولو دا پښتو ته راغلي. نو زموږ خلکو هم هغه تذکرې لیکي، بیا بیا هر څه سره شیخ لیکلی. نو دلته زموږ د پښتنو یو کاب یا قبیله یا ښه شیخان ګڼل کېږي. نو داسې دی تاسو خطا سئ هغه قبیله یې ونه ګڼئ. ښه دا قبیلې نه دي، بلکې د یو محترم دپاره نه مسټرز په انګریزي کې ریسپیکټډ پلانر. نو دا رقم لفظونه به شیخ دوی د بزرګ او د ښه مېړه دپاره استعمالوي. نو دا په هغه معنا واخیشه. نو شیخ قطب الدین بختیار کاکی، شیخ متي بابا، شیخ بیټنی یا شیخ بیټ نیکه، دا بوټ سره شیخ ملکیار برشید. نو دا په تاسو راځي چې برشید هم دی، شیخ هم دی. نه دلته برشید یې کامیاب شو، شیخ د ده د احترام صیغه ده. دا پخوا په دغه زمانه کې چې کله دا کتابونه لیکل کېږي، ګوره سلیمان ماکو تذکره لیکلې ده په 612 قمري کال کې. نو دا زموږ دغه شاعر سره نو دا شیخ متي بابا دا په هغه زمانه کې واده احترام ورته درلودلی دی. د دغه نوم چې دی دا موږ پېژنو د شیخ قاسم سلیماني، یعنې هغه سلم سلیماني قاسم هم راوړی شیخ. دا رقم تاسو په تېروه ځئ نه د شیخان پورې چې په زړو کتابو کې وویناست. نو هغه زموږ د احترام صیغې لیکوالان د بلې ژبې له اثر اخیستې دي، د عربي او فارسي څخه. په عربي کې دا رواج شیخ مې ورته ویلو. ښه نو شیخ متي بابا خو ما در وپېژندی چې د قبر دی د کلات په غونډۍ باندې د کلات بابا په نامه مشهوره دی. مورخین یې ولیانو څخه ګڼي. ښه کورنۍ یې متیزي یادېږي، متیزی. ښه ډېر مؤلفان په دې کال کې تېر سوي دي. د پېښور او کندهار
شهرت لري یو شک نسته کې زموږ یو لیکوال دی شیخ کټار د لرغوني پښتانه په نامه کتاب لیکلی و پخوا دا د ده له لمسیانو څخه یادېږي ما ته د لیکلی ښه متیزه یې دی جوړ سوی نو دا په 1900 هجري قمري کال کې دا ژوندی و د دغه سړي تر ژوند داسې 80 کاله 50 کاله پس د ده د ژوند څرک شته نو شیخ قاسم سړی چې دی د تذکره اولیاء مؤلف په 1956 قمري کې زوړ کړی و د ده زوی چې و شیخ امام الدین نومیاني ما ته لیکلی دی تاریخ افغاني دا د کتاب مشهوره دی په 1900 کې پیدا سوی و د دا شیخ متی اشعار چې دي دا موږ ته چا رارسولي دي د پټې خزانې مؤلف محمد هوتک د دا لرغوني پښتانه په حواله کتاب لیکلی دی دا کتاب موږ ته راښودلي دي نو دا د ده وایي د ده پوره دیوان وي د شیخ متی بابا شاه دیوان یې درلودی چې نوم یې وایي د خدای مینه دا دیوان اوس نسته یو کوچنی داسې چار بیتالنما شعرونه یې سته یا یو نظم یې سته هغه به زه در سره شریک کړم نو دا دومره لوی نظم دی لوړ نظم دی په فکر باندې چې ډېر ښه د دغې دورې هغه څرک موږ ته راښکاره کوي نو خپل صوفیان خپل اشعار چې څنګه بیان کړي دي دا به زه تاسو ته درته ووایم نو دا دوره چې ده دا زمانه چې ده دا ټوله داسې ده بس ځینې د پټې خزانې له رویه راپېژندل سوي دي ځینې د سلیمان ماکو له رویه راپېژندل سوي دي ځینې د لرغوني پښتانه په حواله راپېژندل سوي دي ځینې د تاریخ افغاني په حواله راپېژندل سوي دي یوه البیه زموږ دا ده چې د دغه دورې ډېر کتابونه زموږ ورک دي په لاس نه راغلي پر پټه خزانه باندې ځینې خلکو اعتراضونه هم کړي وو چې دا دروغ دي لاسۍ جوړه سوې ده ښه نو د دوی دلیل دا و چې دا دومره کتابونه ذکر کوي یو خو به پیدا کېدی په دنیا کې نو اوس ډېر کتابونه موجود دي ښه ادیکه خټک یاد کړی دی نو خوشحال بابا د زوی کتاب سته اوس دغه رنګه رحمان بابا دیوان یې یاد کړی دی سته اوس دغه رنګه د یونس بابا دیوان یې یاد کړی دی سته اوس د نور محمد غنجي نافع المسلمین یې یاد کړی دی سته اوس ښه بیا بل کتاب پیدا شو اسرار الافاقنه هغه خو نور شیان ښکاره کړو تر پټې خزانې ښه تفصیل راوړی نو هغه تر پټې خزانې وروسته پیدا شو لیکل سوي تر پټې خزانې له مخه نو دا رنګه کتابونه چې پیدا شي بیا نو ځینې شیان سړي ته اسانه کېږي نو د دغه شیخ متی بابا شعرونه تاسو واورئ دا زموږ دغه دوره چې ده د غوریانو زمانه چې ده په دې دور کې دا پښتو واورئ حیران بسئ وایي په لویو غرونو په دښتو کې په لوی سهار په نیمو شپو کې په غاړه ږغ او په شیلو کې یا د برژلو په شپېلو کې ټول ستا د یاد نارې سورې دي دا ستا د مینې نندارې دي دا شپږ مصرې نظم یې روان کړی دی جنډۍ زرغون که په بیدیا دی د پرغړ خواته په خندا دی ترنګ چې خړ دی په ژړا دی دا ټول اغیز د مینې ستا دی ټوله ژغورل دي ستا له لاسه ای د پاسبانو پاسه پاسه که لمر روښان مخ یې سپین دی یا د سپوږمۍ یا تندی ورین دی که غر دی ښکلی پرتوین دی لکه هنداره مخ د سیند دی ستا د ښکلا د پلوشه ده دا دی یو سپکه ننداره ده دلته لوی غرونه زرغونېږي د ژوند وږمې پکې چلیږي د بلې ژبې توری نسته کمال وري بوراوي شاوخوا کړېږي سترګې لیدو ته یې هېښېږي نو خاونده ټوله ته یې تل د نړۍ په ښکلېده یې خاونده ښکلی ستا جمال دی ښکاره یې نور بل نور کمال دی که ورځ که شپه که پېړۍ کال دی ستا د قدرت کمکی مثال دی ستا د لورونو یو رڼا ده دلته چې جوړه تماشا ده زړه مې دا ستا د مینې کور دی سوی د عشق په سوزن اور دی رب یې وتا ته ستا په لور دی بې له دې هېڅ دی ورک یې په لور دی ستا د جمال ولې روښا دی که نه وي دغه نو برباد دی تاسو اندازه وکړئ څنګه رواني څنګه پخه شاعري په غرو کې ستا د عشق شپېلګی دی د دې نړۍ په عشق سمای دی که غټ که وړ که پنډ نری دی ستا د جمال زری هر شی دی چې پر دنیا مې سترګې پرې سوې ستا د جمال په نندارې سوې دومره مکفا نظم ته وګورئ یوه تېروتنه نه لري نه هسک نه مځکه
د پنځ په لوري یې رڼا سوه زه چې څرګند پر دې دنیا سوم د ښکلي مخ په تماشا سوم ستا په جمال باندې شیدا سوم له خپلې سټې را جلا سوم په ژړا ژاړم چې بېلتون دی یم پردیسی بل مې تون دی وګړي ولې متې ژاړي بل نوم راوړي کمال دی یعنې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس بنده نظم دی هر بند شپږ مصرې دی یعنې شپېته مصرې شعرونه دا راپاته دي دا پټ خزانې راوړي دي سوره یې کور غاړي غاړي څه غواړي څه وایي څه غواړي خپل تون او کور کلی غواړي چون یې بېل سي نیمه خوا سي تن یې د بڼ په لور ژړا سي تون موږ صمد خانه تا به یې غاړه کوله نه نسته تون دلته یې نسته تون د ګران مرانو ټلیفون پر دا تون تورې باندې زه ډېر حیران شوم نو بیا چې وګرځېدم حال مې وکړئ شاوخوا چې تون خو موږ کور ته وایو بېلتون ځای میږېتون ځای نو دا په کاکړانو کې شته اوس هم شته نو بېلتون توری راوړی دی تون توری راوړی دی دا په دغه شاعري کې هغه زمانه کې شیخ متي بابا استعمال کړی دي نو تاسو دغه اندازه ولګوئ چې شپېته مصرې نظم سړی جوړوي د غوریانو په زمانه کې ژوند کوي یعنې د ده ژوند تر شپږ سوه اته اتیا قمري پورې یادېږي نو دا دغه زمانه بیا کتابونو ته ننوتې دي بیا کتابونه ورک دي بیا بېرته څه راکاپي سوي دي د ده کتاب د خدای مینه که پیدا شو څنګه ختم وکړي نو به څنګه شعرونه پکښې وي موږ ضرورت دی دا کتاب نشته دغه شیونه ورته غرض دا دی چې د غوریانو په زمانه کې پښتو ډېره وده کوي او ډېره غني دوره ده کتابونه پکې لیکل سوي دي شاعري پکې سوې ده نثر هم لیکل سوی دی نظم هم لیکل سوی دی د نظم رنګ یې دا دی نه د قطب الدین بختیار کاکي په نظم کې تېروته نشته نه د سړي په نظم کې تېروته نشته بلکې هغه سټرکچر چې د عام شاعري په هغه زمانه کې مروج دی ده هغسې کار کړی ده هغسې استعمال کړی د دې شاته بله لاره هم شته هغه دا ده چې عالینو سره سرودونه پراته وو د عالینو ژبه ډېره پخه وه هغو به سندرې ویلې نو دا خلکو باندې اثرات شته دوی به هغه رنګه سر ځینې اخیستل هغه رنګه شعرونه به یې جوړول یعنې ډېر شعرونه به تاسو واورئ د پښتنو په شاعري کې هغه به تاسو ته د شاعري له اصولونو وتلي وي نو د دې دا مطلب دی پر بام ولاړې زنګېږې و لیلا دا رنګ دې ولې ژاړې جانا لیلا جانانه دې دوې مصرې نو دا څه معنی یوه خبره سوې ده بیا دا بله خبره سوې یو سوال کړی دی یوه جواب یو رنګ بل دا دی چې شاته ولاړ سي د عالمو سندرې ویې دغه سوال جواب کېدی ګډې سندرې ویل کېدې ګډ ختمونه کېدل نو دا د یو بل جواب عام دی لیلا هم یاتې ده جانان هم یاتې دی ښه نو هغه دا رنګه غزلې او سندرې او نظمونه زه به خپله شاته بیایم تاسو په دې مه وګاره کېږئ چې دا څه نه داسې بلکې دا زه به خوښوي نو خبره رالنډوم هغه دا چې د غوري باچاانو په زمانه کې زموږ دغه شاعران دغه ذکر سوي کتابونه شیخ قطب الدین بختیار کاکا شیخ متي خلیل شیخ قاسم یا د سلیمان محمود تذکره اولیا پټه خزانه ډېره ناوخته لیکل سوې ده خو هغه زمانه کې چې د لرغوني پښتانه حواله رااخلي نو دا په هغه زمانه کې دي د غوریانو په زمانه کې لیکل سوی دي ښه د پټ خزانې دوره خو بیخي را نږدې ده 200 کاله زړه لیکن د شیخ کټار لرغوني پښتانه چې دي هغه 200 کاله کېږي نو د دې دا مطلب دی چې موږ په دغه دور کې چې د غوریان پاچاهان دي د هغه پښتانو ټولو باچۍ خپله وه نو په دې دور کې درباري خلک هم دي شمال لوی دالت وي اسدسوري دالت وي نو دا خو ډېر شان لیکلي دي ښه زمانو کې څه فرق راځي سلام راوخته کېږي څه دورې راځي د سوریانو باچاانو په زمانه کې پښتو ته وده رسېدلې نو دا رنګه زموږ دا ژبه غني سوې ده ښایسته رنګولې شته که چېرې تاسو شنله نو د دورې په بنیاد باندې هم شنلی شي بله ناسته به پر دغه کوو چې اولني 100 کاله شي له یادګورو د 2مې هجري پېړۍ څخه تر 100 کاله پورې په دا 900 کاله کې چې پښتو ادب څومره وده کړې ده داسې خال نومان مګر درته کښېږدم که چېرې تاسو د دغه دورې په اړه یا د دغو شاعرانو په اړه پوښتنه لرئ سر دا پټه خزانه دا ټیم ګرد کړی نه ګرد چا پټه خزانه موږ ته په لاس راغلې ده دا خو په لاس راغلې ده اوس دا نه معلومېږي چې نوره شته ماته برخه یې هم شته که ګرده ده لیکن د کوم موږ ته چې اوس کتاب په لاس راغلی دی اسرار الافاغنه د دغه فارسي رنګ هم چاپ شوی دي او له پېښوره څخه
غالبا د استاد آصف سلیم صاحب پښتو ترجمه هم چاپ شوې ده ما ته اوس ویلي نه دی راغلی نه دی نه مې دی لیدلی نو دا ډېر ضروري کتاب دی راوښتی مې دی انشاءالله چې راغلی د پښتو ترجمه به زه له تاسو سره شریکه کړم چې په دې کې بیا کومې خبرې راغلي چې کومې خبرې مې اورېدلې دي د استادانو په دې اړه نو دا پټې خزانې دومره پخلی کوي چې ګر سره چې کوم خلکو به پټه خزانه مشکوکه ګڼله ای بیا خپل کتاب دې سره هم جوړ لیکل شوی دی نو خبرې خو د هغه ګټې ترهایم سړي نو دا دروغ نه دي دا ډېرې پخې خبرې دي نو دا هم ضروري کتاب دی که تاسو پیدا کړئ د پښتو ترجمه یې پیدا کړئ وایي وایاست شه اسرار الافغان یا اسرار الافاغنه د پښتنو رازونه بس نو دا تاریخ هر پکښې دی بله پوښتنه سره تاسو ته پټه خزانه ولې ویلې پټه خزانه خو د شاعر د لیکوال د محقق هغه داسې ګرځېدلي دي پټ پټ شاعران یې راټول کړي دي پټه خزانه مو پرېښې ښکاره همیش خلیل صاحب دا کتاب لیکلی دی ورکه خزانه ښه نو دا ځینې شاعرانو لیکوالانو محققینو خپل مثال پټه خزانه خو نه ده چې اشعار مطالعه مې زیاته ده امیر کروړ ته مه وایه نو دا به څه نو پټه خزانه ورته پیدا کړي ښه بله پوښتنه سره اوس موږ داسې پوهیږئ د پښتو زوړ کتاب چې دی هغه تذکره اولیاء خود وایم پښتو د اصل کتاب زوړ تذکره اولیاء دی سره او د نظم والا د نظم والا چې د کتاب راغلی نسته نظم د امیر کروړ اول کتاب چې دی پوره بشپړ کتاب د نظم یا د شاعري هغه د ارزاني خېشکي دیوان دی تر خوشحال بابا هم څه وخت مخکې تېر شوی نو دا د ده به پوره دیوان په لاس راغلی دی اوس د پیر روښان فرحت المجتبا یا مجتبا دا هم یو کتاب دی په لاس راغلی دی د ما د ګډ شعرونه دي دا د شعر رنګه نه دي داسې نه دي یعنې ما پر دې باندې باقاعده یو لیکچر ورکړی دی چې پیر روښان پوره شاعر نه و یعنې شعرونه یې جوړ کړي دي خو بس دا شعر په اصول کې نه راځي داسې نه دي لکه اوس ما د شیخ مهدي بابا شعرونه درته ووایم یو وایم نسته د پیر روښان نو بیا داسې نه نو داسې د اصولونو پر بنیاد باندې که یو نظم راخلي نو هغه د امیر کروړ که پوره کتاب غواړي نو هغه د ارزاني خېشکي یا د پیر روښان کتاب دی ښه بل پوښتنه